سورة یونس کی دایو آیات تے 65 نمبر ولا یحزنک قولهم ان العزت للہ جميعا وهو السميع العليم سحر 41 پہ روایت او ماخام 41 پہ روایت دشمن نہ بہم محفوظ ہے ادبی زتے او دبی ہے جوان دبم نرادی او پردبم پہر ناری نہ سنان بانی پرتئی لگا کم وختونه را روان دی خدای پاک ته زمون د ټولو عزتونو او د حیا او د پردی محافظه او ناصر شي د سوره یونس 65 نمبر آیات کې ولا یحزنک قولهم ان العزه لله جميعا وهو السميع العليم مستقل وظیفه جوړه کوي ناری نه زنانا او ځوانان پیغلې ټول دا اهتمام شروع شي نو ان شاء الله ډیر لوی برکت په الله تعالی دې عمل کولو توفیق راکړي.